أعوذ بسم بالله من الله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رازومنگا مايكروسوفت اوفيس وورد پروگرامز او مايكروسوفت اوفيس وورد پروگرامز کې رازومنگا سپيلنګ اند ګرامر حواله سره سپيلنګ اند ګرامر حواله سره سپيلنگ چې کومنګا مايكروسوفت اوفيس وورد کې ګرامر نه سره غلطي نه وشي مايكروسوفت اوفيس وورد کې په سپيلنګ کې دا غي چیکنګ منس من څنګه کولای سره شو پروگرامز سره راشي مايكروسوفت اوفيس وورد پروگرامز ته پدې کې مثلا ځلې کم ځان سره مثال ما پدې کې وړي کو سکول سکول میں غلط ولیکو کنه ٹھیک شو پدې کې سره زم پدې کې اور کوم ځان سره بیوٹی فول ام نو غلط ولیکو ځان سره دین علاوه ز پدې کې ځان سره خالد یو نوم نو واغستو اما سټ ولیکو ځان سره ٹھیک شو لا ځان سره دینه بعد داس نو نمونه لیکم ځان سره فار ایگزامپل ځان سره لیکم فرمان نوم ولیکو د دې اټ کړی دی ها سپیلنګ ګرامر کې دې اټ کړی ځان سره چې کم نوم سره اټ شي وینا لاندې بس سول لاین من سره ناراضي ٹھیک شو لازم پدې کې لیکم مندن ٹھیک شو دته غلط وای بل زبې کې لیکم داوود دته غلط وای ٹھیک شو دا سه ډیفرنٹ نیم تاسو پدې کې ورکې لیکم اصل ما پدې کې سکول ورکو کنه سکول خو ما غلط لیکلې دی بیوټی پر ما غلط لیکلې لیکن مندن نه ٹھیک ته من سره داوود نو من سره ٹھیک ته لیکن دوی ورته غلط وای ٹھیک شو چې کله زمونږ اډرس شي پته شي یا زمونږ سنوم شي او کمپیوټر ته غلط وای سول لاین چې کرم راځي د دې تدبیر غلط ویل شي ٹھیک شو نو مثال بداوی چې کوم سره دا ټیک دی خو چون کې من سره د کمپیوټر په ډکشنری کې موجود نه دی کمپیوټر چې کوم ډکشنری دا پای کې موجود نه وي تاسو براشه باندې کې کلیک کړئ ویو دې کې کلیک کو سپیلنګ اند ګرامر ته وراشو تا ته و چې دا سکول نوٹ ان ډکشنری په ډکشنری کې ویدا نشتا دا سکول دا سلی کړی کی دا استخکاری لیکن دیره پاسو من کلیک کولا غو من کلیک کو چیز چینجز بے تاسو ته وچه بیوټیفول یار تاسو دا بیوټیفول غلط لیکلې دي که بیوټیفول تاسو لیکل نو یو ال پای کم کې تاسو لاندې ښکاری یو ال کم کې او کو تاسو وای چې نه بیوټیفول لیکم نو خیر دی ډبل ال دی هو وای بوس لیکل لازمی زه کو بیوټیفول لیکم نو چاين بګه دان سره ټیک شو اوس کو تاسو ګورئ کنه پدې کې من سره مندنی نشتا مندنی یو اډرس ته زمنګ یو پتر من سره لیکن نو پدې کې سکس مکار کو نو تاسو هم مثلا دا غلطی در کوي دا غلط دی خو چون کې من سره به کمپیوټر ډیر کړی کې سایو اډرس پته چې کم دا یا دې نه علاوه من سره یو نوم دی هغه دې کې من سره موجود نه وی لو کمپیوټر به لازمی غلط ویل شي خو لیکن من بازار سره پډشتل کې دا څه کو دا وان سره اټ کو اوس من سره داوود نیم دی دا من سره نشتا دا من سره پډشتل کې اټ کو اټ ټو ډکشنری ټیک شو پډشتل کې من سره اټ شو مخ کې به دې ته غلط ویلې کنه اوس ته غلط نشي ویلې کته به کې لیکي داوود دې داوود ته غلط نشي ویلې تاسو ګورئ ګور مثال بده کې ما ولې کوم اندن نه ته لږه غلط نشي ویلې ٹھیک شو لیکن سکول او بیوټیفول ما غلط نه ویلو صحیح ده کنه ها د دې لاوز رزم مثال زبده کې لیکم زبده کې ولې کوم چې ار سو ا بیل اکشن سپیس یو سپیس مو وګنا یو سپیس بد ور کوم بیل کوم سره یاندو نو بده کې بل لازمی یو شین شانت لاین راځي بلو لاین راځي بلو لاین مطلب بس یې من سره چې بده کې تاسو سره ډبل سپیس رااله کمپیوټر ستا وړ وړ غلطي ګوري ته ودی سپیس کرا کلک کوله کې داسې وبدې کې ته بیک سپیس وله کې داسې نو ته تب سپیس ختم شي سکول تاسو سنگل سپیس واخلا لیکن تا ته بلو لاین ناراض او بس او خاطر ته چې نه بس ما خدا غسته دي زما چایسته نو دره پاره تاسو پر رائټ کلک ولګي رائټ کلک سره داسې رائټ کلک کوله غوي دا به کلک کړم ترا کو دې ځم نشه کولای نو ډاډ یک بلار شي پر دې کې کلک کې سپلینګ ان کرے او دې کې کلک کې اگنور وانس ٹھیک شو ها تا ورته چې بس دا ټیک خبره ختمه صحیح ده کنه صحیح ده لیکن چې کله د کتاب مطابق یو من لفظ ولي ګوزان سره په خپل کمپیوټر کې او کمپیوټر ته غلط وي دا بل ځینې غلط وي ٹھیک شو یا به آی کم وي یا به او سی وا وي یا به بی کم وي یا بی سی وا وي مختلف قسمه تاسو بیا کمی وي یا بس یو والی خو لیکن زمونږه اډرس تا ٹھیک شو یا زمونږ نیم تا کوم کمپیوټر شته غلط وي لیکن پځې به ورته ویلی ولې چې کمپیوټر په ډشنری کې موجود نه وي تاسو په ډشنری کې ځان سره اډ کې لیکن بیا موږ سره راځي دغه بعد موږ سره چې کوم آپشن دی غیر ریسرچ ته موږ سره ریسرچ تاسو مثال دو ته سم چې سکول څه ته وایي سکول مطلب څه دی بعد موږ ریسرچینګ کوم دا سرچ کوم در سره نو دې کې بعد سې تراشه دا واسه کلیک کې نیکسټ اوس ګور سکول څه ته ویل شي سکول ویش ټرین کول ہوتا ایجوکیټ ڈسپلن ٹیچ ٹریل پریفیر انسٹرکٹ وغیرہ لیکن زو دوست سویم چنا د سمرا کوا د نورا کا بده کلیک کا کر دوستو ته سارس دا بکلیک کی دان سرا ها ز سرا بکلیک کی ته سارس خمان سرا کلیک کو
سکول مطلب دے ٹرین کول تاسو ٹرین کئی ایجوکیٹ تعلیم سے تا خر ڈسپلن در لگی ٹیچنگ تاسو پڑھائی کی گی پریفیئر تاسو تیاری کی سکول ہم آواز الفاظ دی سی ٹھیک شو کنا سینم ورڈ چی کم دی من سرا را کولی شی ہم آواز الفاظ من ترا کولی شی سکول سے دی ویلی شی ٹھیک شو لٹ تاسو ٹرین کئی ایجوکیٹ تعلیم سے تا ٹیچنگ پڑھائی تا کی گی پریفیئر تاسو تیاری کنا ٹھیک شو ہاں من سرا سکول ہم آواز الفاظ رکھ یا مثال موږ ته ویل چې دا بیوټیفل څه ویل شي بیوټیفل د بیوټیفل یا خوبصورت لفظ دی کنه ٹھیک شو تاسو برابر شته کې وکړه لیک کې تاسو راس اوس وګور ګډ لوکینګ حقیقتن ګارګیس نه مثلا سټیونینګ دی سټرایکینګ دی پاین لوکینګ دی اٹریکټیو دی هانسم دی مختلف قسمت تاسو ته درکول شي ٹھیک شو دا مثلا د بیوټیفل سایډ ته اشاره ده مثلا ٹھیک شو په دې وخت تاسو پوهیږئ کنه آسان نه وي یس انشاء الله سم مسله هو به کې نه وي کنه ٹھیک شو صحیح